Brown had the field and Manus down by 6 wickets. We're going to sit for our second match this evening. The Pacific England take on New Zealand. Helen Nobu had the captain's now at the centre of field at 5:42. With the first ball set for England at 6:02 this evening between England and New Zealand. Spectators are reminded that racist, homophobic, or other abusive conduct and language will be tolerated and shall result in ejection from the venue. You also be liable for comments and prosecution. He must instead then invite you to direct your attention to the big screens for the local ticket camera. Wa alaikum salam. أطبخت أنا ميتشم ولا وقيلو أيوة وي كوي بات نہیں بھائی ہوتا ہے بھائی یار عظیم مساخل سٹارون نہ دی بھائینا مختون علیکو السلام علیکم سلام زرم موچا ہو دی دلو واللہ زمانگا قسمت کی واللہ کا خوشحالی ہے واللہ کا زمانگا قسمت کی خوشحالی ہے دومره چغه دومره سپورت as we mentioned the coin toss for our second match a little under 10 minutes away so that means it's time to head down the field we have pops for this evening cricket dadawar ke razi ga da bedal war ke razi manga biam razu biam lobghari support ko The New Zealand or the England match there. The crowd am ducked there. Zamun kismat ke khushali nahi chal rahi. Ola aur rebel pal. Aye mujin ro ra mana na star un na de. Juan de usse. منګه هو خپانه یو بس میچ دې زه سره ولا موږ مختشوی یو score wow 150 one shot kana umed laru ta sume na khwan da gaste وعلیکم السلام گرانا ریٹائرمنٹ
had some Ding Dong medals over the years. We don't have to look too far back, 2019, that draw that we had. But it's good to be here. Obviously, I didn't get to win this match, so I'm sure it's going to be a fantastic game. Well, first of all, I'm calling you to enjoy watching on the sideline. I appreciate it. Thank you. Well, very good. دا سن لنکن را روان دی اکسونه خیلی مونگ دوالا زور را کرد لو بیرانه او گفلا دومان زلن اورو راستارونه نه دی مانا نه دا ستارونه فریکی ورکه ستارونه ستاله وطن دوسته نه قربان مانا نه اورو را دا بیچاره و گوره دا سنگه چال ستاره مسی ڈال ستاره مسی ولی دا تل رو مانا نه بسا بس دی اقداس افضل الرحمن نا لطیف الرحمن نور څنګه ولا بس دغه رقم ته یو نو چې څه خلک کم ته ګوري انیس را سرون نه دی مننه افغان پوپل رو را مننه کوم خان خان رو تا نه مننه عبدالباسی احمدی رو تا نه مننه وفا شرزاد وی مخبه که کلی والد دی جوانده مننه جگر خان خان رو را مننه سارو نده او را می خبه ده من او را می جاڑی دا او را می خبه ده مو جاوید خان اور رمانه سارون نه دیوخه ا دینه بنور هم سزدا کړی ګرانه بس کرکټ دا ور کې راضی وی افغان بهر شو ګرانه بالکل افغانستان بهر شو دا په ځان کول پیدا دی دا ځان کول پیدا دی عبدل عابد رو را مننه کوم عبدل عابد رو را اسد جبار خل رو را مننه جګرا ها انگلند بیٹنگ انگلند بیٹنگ گئی ا ټول وی مخه پکې غبی بشي محمد نظیف رو را مننه مینې نه دی جار شما سارونو نه دی مننه والا یار دا نجلۍ نه چې کله ګراؤنډ کې کنه دا لوبه ګوره نیمه نیمه وبه کېږی ټی وی کې خو به ټی وی به بند کړي مونږ دا ګراؤنډ نشو بندولی دا بیچاره دومره چغې ووهلې اخر یې مواد لاړو تا ته ډېر کرکټ پاتې دی ورارو ته به ټیم سپورټ کوې ښه ته به جړا نه کوې واج ورېده ارشد خان ارمان خان وروره مننه کوم سارونه دی
لگو خاندار خواه می خاند المدیول آورو را ایورو ایلاویو صدیقی ماینا جگرا ملگورو خفاکی گئی ما رحیم رو ماینا جگرا کامیاب چه رو را سلام و علیکم سلام عزیز کول رو را ماینا ستارون ناری خالے دیکھ پال رہا وہ بالکل تم کا دلان دی تم قربانی ویاڑو افغانستان لو بہو بھی للا سو وقت کرانا شروع کی گی لو بہو بھی للا دا بے پاکستان سرم لو بھی دی انڈیا سرم لو بھی دی سر لنکا سرم لو بھی دی خیڑی لو بھی دی خان میرا ویسٹ رمانہ سٹارونا دے سلامونا زمونگا امانی صدیقی صاحب عبد الرحمن منوال مانینا سلامونا تلی والیکم سلام اپارا حال شرکو بلکو رحیم صدیقی زین آباد مانینا اولور میں داو گورے خبر یو کا ڈڑگرا نہ ٹوڑ تور کا انجے منٹ خبر یو کا دیتا ویڈیو دا خبر یو کا نمنا اخلا سلام علیکم سلام خان خبر یو کا چوک سٹار میں اتلی گیا کہ تاسو افغانستان ته چټه سلام علیکم سلام ساجد سیمان مننا اسما ګوري اصل صاحب سلام صدیقی سے وعلیکم السلام یا تاسو مېک نه وای غواړم ها دیسو نه نو څه شو سلام علیکم سلام راب نواز مننه سلامونه وعلیکم السلام سید رحیمی وزیر وعلیکم السلام عبیر محمد احمد اللہ افغان السلام عليكم السلام وعليكم السلام وحيد سلام سلام
وعليكم السلام. Don't cry, bro. سلامونا وعليكم السلام كريم خان كمال جان وعليكم السلام كل شير احمد الله احمد الله صدران وعليكم السلام سمال بول وعليكم السلام اطولتا وعليكم السلام आठ करे था जवाब न वर्कवा जवाब वालेकुम सलाम मैं दासु दासु बे परा दशिवी दशिवी दासु दासु बिया हरियो शेर जा रहे वो तो वो खांदा वो तो जाड़ू ना वो तो मलक समीन है ना مين من مين ملك سلام ها ها ماشي يا دلک کنجلی کو یا دکمه خیر دیو دیتا تا قرانه تربیه نه اسی دکی ایما کاکا دے سلام مبين واسع سلامنا عليكم سلام محمد اذا وتاك بلار شو دابو كنا بكنا بباكو ها سلام عليكم Vamos, vamos. Salamuna.
رحیما موږ بار ولاړ یو ښه بل ویسے ہوتا تلاٹ حبیب جان من نا شو شو ولی اسی سے ٹکٹ ولی صحیح کہ ولی صحیح کہ No, we're not. I'm not coming back. Not coming back in? Okay. Because I think I lost this time. Da, tumra khalak raghdi da. I understand that. Yeah, so normally people go out that exit, so I'll get you to come this way. But since I don't make the rules for the I agree, but I don't make the rules, huh? I'm just pulling the little sucker that's going to do it. The GABA is a non-smoking venue. This includes vaping and e-cigarettes. Ed, please follow directions of the GABA staff. Thank you for your attendance. Loba mobile la. Da pass yaar amen. Da pass yaar amen der galat khabar ki da Pakistan wala da pass. Khair de. Da cricket ke razi. من بیا هم خپل لوبډله ان شاء الله سپورټ کو منګه لوبډله سپورټ کو کم خو ده زو وې ګراوند خو رباني وګوره ګرانه ګراوند در باندې ګورو منګه وګوره ګراوند پرې چې دې منګه حالات څه پر کې دي ګراوند مګ وره ګراوند ګراوند حالات خراب دي Good game, brothers. Huh? Well done. Yeah. Well done. That is the linka wala ji. Come, brother. Come. Dau gore khair parwane ke. Dau gore parwane ke. Sri Lanka. Thank you, brother. You guys, lovely people. Yeah, you. Yeah, good game, brother. Good game, brother. Thank you. Brother. Have a good night. Thank you, brother. Thanks. Awesome game. We will play the Sri Lanka. So, we will be happy. ما ته بیګا ته ټول دي غم غم ټپیرا ولې کې په انستګرام کې زمونه هیڅ څه غوښ خوشالي نه لرو قسم نه قسم نه بجوان کې خوشالي نه لرو تاس او ما ته بس خلک په کمنټ کې لیکي مزه دي وکړ زړه مو چاو دي دلو را شور ته کې نه چې زور در معلوم شي وای شو له چې کله گیم ته کې نه کنا یم ته کې نه کنا بیا ته پد لګي یا ته معلومه ګراوند کې زو دا غو میچ خو میچ و دو ډیر خلک راغله وتا میوجان مننه ستارونو نه دی میوجان چی شي غواړې شي غواړو هیڅ هم نه غواړو زمونږ د پاره دام د ویاړ مقام دی چې زمونږه بیرغ دلته په نړیوال ګراوند کې ځلېږي دا خو لا 1500 باندې دا باډي پینټ کیږي سر ډالر هم پور باندې ورکو وا دې دا نو دا کرکټ کې راځي
ایم سی کې چې واړې ورلد کپ هم غوښتو بهر شو نو شیبو غواړو اسلام جانی ورونه مننه ستارونه نه دی جګر څوک ستارونه را لګي څوک کمنټ را لګي څوک څه کمنټ کې مننه وي سخ زور لري بالکل زور خو لري دا خدا والا دا ستارونه څنګه لګل کیږي ستارونه افریقي لګل کیږي باز خلک په پیسو اخلي تاسو چې 1500 سلور 300 300 لګي هغه په پیسو اخلي دا نور افریقي لګل کیږي کنه الته اپشن در کې چې شي غواړي مړ غر کم کړل هم دا چې شي غواړي چې شي غواړي دا وزټ اوس کمنټ کې خلک لیکي چې شي غواړي او مسج د دې دم اوله هم یارې ګوټي بره نون وکړه حالات خراب دي چې شي غواړي پرې ده او شي کې خبر چې روډای کړي دا و بجې اپ هوټل بک کړي دي و بجې دا نو موږ په پاستا به دا ولامبو ها شاو دا جې چې اوس په اډرس هم نه راځي ګلا تاسو دې مسج دا غازی تا دې غم ټپې ولا غوري ها دې دې کړې پکې بڑا زړه مې وچاو دا یار لاس کال کیږي دې ما هر سو یو سبزه ورور 1500 ستار لګلی دا اوس په پیسو باندې غستی خا من نه یو سبزه صاحب ژوندې اوسې دې په پیسو غستی وی زندہ آباد رحم سدی کی یو سبزه صاحب تم زندہ آباد اغبل دغه غم ټپې مولا غولې ما تاسو ته ما ته په انستګرام یا په واتس اپ کې ټپې راولې غي چې خو بغا دا ټپې واره ما خوب کې زیمبابوي درځي پاتا یو مونږ د ټول ټیم نوم یاره دا میچ اوله کې سٹارټ شو ما وی مونږ دا میچ غټو ځکه دومره خو سٹارټ مونږ واغستلو او به یو دم برهاني دین رباني ورور څه شو ما نه خلک ورک شو ما سر تاویږي غاڑی مرا کوي دی وخت کې تاسو انګريزان ما دا غاڑی رکھ الله وی لوست دی گیم وی ډونټ نو اني ثینګ بس ترې اشاره ور روانو ما دومره گیم سخت دی دا خو دې خزر ما نه کړل ما نو اوس به بوجه شې وای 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 بیچاره وګوره دا پرنس خان وای ما زره پیسې نه کنه یو لک سٹار مې دلې ګل مولا دې غر نه کا سٹار نه ولې راګلې کې دا مینا دیم بس ته مننه جګر پاکستان او افغانستان دواړه د ٹی 20 ورلد کپ نه بار شو دواړه اغه د وګه ملګری کې یو یو لري ای پلیټ انګن موږ یو ګیم هم نه دی ګټلې کنا چا مونږه دوه شوی نه دی باران دی واجی وعلیکم السلام یو څه دروانی ګرانه هوټل دروانی وو حالات خراب دي نیوزیلند میچ پریم کوذلو یار نیوزیلند میں دڑیر مخلوق رغلے پیرا ہاں شیری ہاں پاکستان چانس تھا پاکستان کم سے چانس تھے سویا کم سے رکھ لو منگا پاکستان اور افغانستان دوڑو چانس نشتا دوست پپی تک گورا دی وخت کې دمخه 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 کې غیا لات خراب دي عثمان لاله منو ستارونه دي رحیم یار د امیج ولې هر شا هر شو ګران هر شو هر مویا هر شو وم بیللو هر شو
می پکې اردو شروع کړي می پکې پښتو شروع کړي ما درې شو او استرالیا او افغانستان مې تازه رحیم چې کې و زما هغه کوم تیار دي غم غم ټپې راولې گیا مخکې نه مو مدلک ټپې واورو لاري ولا ورځ نو وا آیس کریم هم کوم دي کې واغسته زه یې زو آیس کریم خورو مونږ بل خرچا وګمل غرو ایف جی فرسٹ ٹیم آؤٹ آف ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ پاکستان والا نے ٹیم اچھا آؤٹ شو ایف جی نہ وہ داو گورا دورا روان دی دے اگر ٹیم تا ہلو زر کا ہویا پاکستان او افغانستان دوارا ڈی تشیوی دی سننا چې موږ سره ټیک ټاک او فیسبوک کې لانجه کوم ما غوښنه دوم بار کاوه تر کې ون فورٹی فور اراؤنڈ ایف جی گیم اور وچ گیم اور وی لاسٹ انفارچونیٹلی یا اٹس ہیپن یا بٹ وی سٹل سپورٹ اور ٹیم Thank you. پیر تا دم نکاتے غم ٹپی در لے گا مزا میں ماورا لاڑے کڈیلا جا جونی ودر چ شو تو دیکھو لا تا لے دی غرق میں کب ہا ولے وے دیتے گلے پو داو کا اے کینا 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 درا کا اے پو نا نا کوتے باندھ کینا کوتے باندھ کینا افغانستان ٹیم سپورٹ کا سواد خال کو ڈیر میں نہ ناک خلق ہے والا آپ ہر دھیان ہم راغ تھینک یو کدما ویڈیو گور آگا خلق صدیق اللہ سادات چشمے ہلو جا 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 کار ہم اوکے اور پختنه مکه وا ساده انسان اور پختنه مکه مونږ ګوره غلطه کمنټ مکه یو کوم میچ ویل لیبل تاسو غلطه کمنټ شروع کای چاډه رنجن اوکل ماډه رنجن اوکل چاډه رنجن اوکل له دیکھ نه غا دیا تو نه یو اوسه یو بسکټ کې به خورو او ته غم سندریم په کې ولا غدې مکډانل کې رہتا والا تم لگ گیا غم سندرے ماتا رہو لے گئے بگاتا بگاتا ماتا خیخ زبردست ٹپے رہو لے گئے سیٹ سے ٹپے رہو لے گئے طاہر افغان اور سارون نہ دی مننا متیوی سلام علیکم سلام زمان میسج والے نے گوری جواب را جمیلہ مزے اور گور مائے دیر سمر خستہ سترگی دی چا
هغه لک یا دوه او ما هغه یا دوه ما کنه دا غو وراره مې یا دوه ما هغه لک کس لیکلی و زمره خسته سترګې دي وراره راشه دا و زمره خسته سترګې دي مننه تا جوړلې دې ځکه وای تا څنګه دا وای نظام وی و سلام علیکم سلام صدیقی صاحب هغه قسمه کې خوشحالي نشته ولا نشته څه وکړو دا بیچاره وګورای ما دا خاصه کارونه دي مانه نبی لایو راځم ان شاء الله ها